बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल था नंद इजमुंग दर्स फार्मूला मेनू की या फार्मूला टैब की फार्मूला की गोर मुंग सरा दगा बख्श ता सगोरी दल द चकमी होई दा टूल फार्मूले और फंक्शन दी की मुंग सरा टूल फंक्शन और फार्मूले बकी او مونږ تاسو ویل چې فنکشن د فارمولې جدا درس دی هغه به په اخیره کې ودی چې تاسو ګورئ دې لاین پورې لکه دلته لاندې لیکلي فنکشن لایبرري ټولې فنکشنې دي دا له خیره په اخیره کې چې کله مینو خلاص شوه چون جدا درس دی مینوګانو نه دې کې زیات درس دی ته یو باندې کلیک کړه تاسو ګورئ ریټن ټایم فنکشن تر تاسو ګورئ سمونې فنکشنې دي دا هر یو به له خیره سټپ بای سټپ وي دا وګورئ صحیح شوه نو راځو دې خو دا فنکشن یو فارمولی پریدو چون دا آخری درس ته آخری اخیر روز کې وای ټول نمخ کې مینو خلاص شو راځو پدې باندې شروع کوو اول راځو دلته موږ سره ډیف نیم منیجر دی دا نیم منیجر سره کار کوي ګورو دلته یو لیست جوړو ما او مینې کې چې د امپلای آی ډی امپلای نیم بیا مولی کې پوسټ بیا مولی کې سالری مثلا دا کسان دیکھا یا مثلا دا سینہ کوم ام دا صحیح دا دل طریقے مچے student dot name program fees دا کسان دی مثلا دا ٹول ڈی آئی ٹی ہوئی دی یہ او زر روپے افغانی داخل کردے دا بل دو سارا بل درے سارا اس کو منگ نسوک پکتنو کی مثلا زیدی شیٹ کی لان دی کار کوم یو سپینګر بابا راځي زه مدیر یم دفتر کې ما ته وای بچي ودا یو زوی می داخله کړی ته وګورئ چې وګورئ چې ما نه خو 2000 روپے واغس 100 روپے داخله کړی دا زور نه پښتنه کوم بابا د پل زوی نوم نشي دا ما ته وای اسد دې د پاره کچیر تاسو غواړئ چې ولي کې مساوي اسد دا غو فیس مونږ ته وخی او څه نه خي کنه نو دا بس کې دا به ډیفاین کړي دا نمونه نه دی دا به ډیفاین کړي دلته راشي ګورئ لیکلی ډیفاین نیم یعنی پنخه کول ریفاین پنخه کول درگی دا فیس دا چا دی زو تم دا فیس ما سره دی دو ولی بیا با اوکی کلک کئی دا بل فیس دا چا دی دا علی دی کنا ریفاین نیم تا چرا دیل تمہا تا ڈی آئی ٹی راڑ زو تم دا لرکا چا دی علی دی دا دا چا دی اصال دی اوکی اوس تاسو وګورئ زه دلته چې کله مانه څوک پوښتنه وکړي زما یو زوی دی اسد نومي کې تاسو سره درس وایي وګورئ چې داخله یې کړې نه دا کړې او کړي 100 روپۍ داخله کړې ولیکم مساوي اسد وایي 200 روپۍ داخله کړې مساوي ولی دی یا وایي زما درې زمون تاسو سره درس وایي څه نومي کې بابا یو اسد نومي کې ښا دا خو اسد شو جمع بل ولی نومي کې بل علي نومي کې جمع علي ټول وایي 500 روپۍ داخله کړې موږ سره خبر پوښ دا ډیفاین نیم نه دی دا یو وظیفه ده یا د شکار لیکنا چې زه دلته راغلم لیکم مثلا پروګرام او بل دلته مو لیکو فیس اوس چې دا پروګرامونه داسه کوم د کورس کې دا پروګرامونه زموږ د دې فیسونو مشخص دي دی ایټي 0 روپے اخلو مونږه سی ایټي 500 اخلو مثلا انټرنیټ 0 روپے اخلو هاردویر مثلا 2500 روپے اخلو اوس دې لپاره چې مدیر ته معلومات شته چې موږ 100 روپۍ اریو پروګرام فی 100 روپۍ دی که یو بل څوک راځي یو استاد کینی او دوه خپل استاد خو لپاره مدیر نه نو استاد خو نه پیږي چې ډیټي 100 روپۍ اخلو سی ایټي 100 روپۍ اخلو دې لپاره کاغه استاد د اریو پروګرام نه مولي کې ما ساوي ولي کې ډیټي او داغه فیس ورته وکي نو دا بس کوي دا به ډیفاین کړي لاړ بشي دلته دا به ډیفاین کړي دا فیس د چا دی دا د ډیټي دی فقط اوګي بکل کې دا فیس د چا دی دا د سی ایټي دی دا فیس د چا دی اور تم دا ڈیفائننگ دچلا دا انٹرنیٹ دے او دا فیس دچا دے دا دا ہارڈ ویئر دخل راضی کنے تے ویلی کیوتا اوکے کلک کر اس زلان دی روانی اول کس راگے اور روز داخلہ کم چیز کی داخلہ کے انٹرنیٹ کی 100 روپے فیس تے ودرے گا اور صبر کر انٹرنیٹ منگا تقریبا دا چھ تولی کہ انٹرنیٹ منگا 100 روپے فیس اخلو خاص سے داخلہ را کر یا مثلا تو شنا زو ہارڈ ویئر ہے ہارڈ ویئر ہے او ہارڈ ویئر اور منگ 2000 روپے فیس اخلو را پروگرام نو متولی کہ ڈائریکٹ تے چھ کی فیس خیر دا یا دا کاریگرانو معاش دی وکستر نه پختنه کی فلانه کاریگر
سو روپے ماش لري نو ولي کدرو ماش ته وکي د هر شي د هر شي او مثلا د دې کوم یو ګمیا سرستا کار نه کوي او دا فطان چې د دې کې نه نو چې ډیلیټ ختم شو خبر به کمپیوټر نه پیژنې کنه اوس مثال د مونږ غلا شو ماشي بدل ویل او بیا جوړول شي بدلول شي وسوي د سوال وکي بل شیټ کې کار کړي اخري شیټ لاړ شو لیکو ته مساوي 700 روپے داخله کړم مساوي د هارډویر فی 100 روپے دي نن ځل به صحیح ده اوس راځو بیر د شیټ ونته ډیفاین نو باندې پوښتل د ګور نیم مینیجر دې موږ سره نیم مینیجر اوس کار کوي هغه نمونه چې موږ ډیفاین کړی دی په نخ کړی هغه ټول دلته راځي وګور دلته دا دې راغلی اوس یو نفر به شروع را دا د هارډویر فیس دی دا 3000 روپے زه غلط شوم دا غواړم جوړ کوم 3000 روپے دی اډټ تلارس اډټ ته چلاړې دا هارډویر دی بالکل هارډویر دی بګي افیس کوم ځکه وزای ما ته کیدته زه تا غلط دی دا فیس اول دس چلو کدا دی نو بدل کا دلته چلاړې دا ورته 3000 روپے فیس دی 3000 فیس دی او هم دې چې څه کلیک کو لارس ډیفاین نیم دا دلته راځه په هارډویر بیا کلیک کو ته دا دلته ګور دلته خپلم 3000 شوی دی خو کې چیرې دې چل دی دا هارډویر نه دی یا مثلا دغه شاګرد چې تا سره دا ولی چې دا لاړو دې په ځای بل شاګرد راغی دی ډی آی ٹی کلاس ته دغه په چوکۍ باندې بل کس کینی دا بدلول غواړي نه منجر ته چلاړ ایډر تلاړ شي ایډر ته چلاړ ته ورور دا علی نه دی ما کوم ځوان کلک کړه دی علی باندې خان علی نه دی دا دا علی کس نه دی دا شری سلام خان نه وی علی لاړو ته خېدو بیا اوکی کلک چوکۍ دې کلک کلوز کړه اوس دلته نه دی دلته عمر کې سلام خان اس فرق نه کوي ویل کوم دي کې اوس لیک ما سوي سلام خان سره داخله کړل 2000 روپے داخله کړل صحیح شو کم نوې کس اړ کې مثلا د نوې کس لیکل لري بلته ولاړ شي دف نیم ته چلاړ نیو دوان وکړي کومه خبره ده نو به وته لیکي بس خبره فیس نشان خپل مشخص کیږي ډیلیټ کې دا ټول ډیلیټ کوم ډیلیټ کول هم شي بګي فلټر یو مشخص کس ته پکار دی مطلب ما ته کم یو پکار دی بګي زور دم چی نیم وداوت ایرور هغه نوم چې هغه کې اشتباه نه وي ما ته ټول کې اشتباه نشته یا زور دم چی نیمز ود ایرور کوم نمونه چې اشتباه ولري نیمز ود اوت ایرور ټول لا تخیزه کې یو اشتباه نه دی کنه غواړي دا فلټر ملټر کلیر فلټر کلیک کې فلټر ټول ختمې دي دا یعنی اصلي هدف هم دا دی چې ډیفاین نیم کار دا غشې ورو چې تاسو خپل وکړو بیا دا ډیفاین نیم کنه دی کوم چې موږ سره اوس اپشن نور دی لیکلي دی اپلای نیم اپلای نیم څه کار کوي دلته تاسو وګورئ زه دلته ګورم سر نه یو نو یو ورو غخنم دا کنټرول دبليو کلیک کلوز میکو ڈون سیف میں اتولے نیو اوور بک میں واپس تو دل تلاق نمو بھی لکھے چی ما سرا ایمپلائی نیم دی بیا پوسٹ دی بیا سیلری دی ولی شو ما سرا علی شو خان شو دا ڈاکٹر شو ما سرا دا ورکر شو دا فرما شو روپے ماش 2000 روپے 3000 روپے اس دے پارا چی گور زند دا جمع کوم دل تراغ لما اولی کم مساوی دا غوانم جمع دا غوانم جمع دا غوانم گوری دل دا غزیہ در سن رازی وی تا سی ٹو اگست جمع کل دے سی تری سر بیا سی تری دا اگست جمع کل سی فور سر انٹر کلک وی ٹول پیسی دو نکی شباک سن پی خو کچی رسی دا ڈیفائن کم لارم ڈیفائن تا ڈیفائن کی مرتبیل ارو رسی چلو کا دا چا فیس دی دا د ولی فیس نه دی دا ولی ماش دی دی بل باندې مکل کو کدل تلاړ مته دا چا ماش دی دا وتن دا علی ماش دی بیا لاند دی بل تلاړ مو د دې کی مکل کو تم دا چا دی دا مو سره د خان ما ولی اوس کسل تلاړ شم ګور لاند ویل کم ما ساوی دا واخلا جاما دا واخلا جاما دا واخلا نو تاسو ګور دل د نمونه ماته خیا غبل کی ماته چی خو دل سی 2 سی 3 سی 4 نو اوس کی ته غواړی دی بر سی 2 سی 4 نه دا به ته نمونه جوړ شي ډیفاین ته شلاړی ته اپلای نیمز دې باندې درې وړ نمونه سه اپلای کول غواړم اوس اوکی کلک کړه اوکی کلک دې نم چې جوړ شو علي ولی خان نو شانته جوړ شو دا ډیفاین یو موږ سره بلی لیکلی دی بګي یوز ان فارمولا دلته راغلم موږ لیکو ما سه یو ټیم 2000 روپے جمع 2000 روپے جمع د چا فیس جمع ته د ولی ماشا دا ټول چې اوسه کې 100 روپے کې انټر کلک 2000 2000 ولی ماشا 1000 روپے دې سوچي پینځه روپے شو یوزن فارمولا کار دا کم سے ڈائریکٹ دته پکار دا ځکه کما ته ولی ماشو خې انټر کلک دا ولی ماشا ته خې کدی یو کس ماشته پکار یم کول شي مثلا د خان ماشو دوکه د خان ماشو ته خې بګي بل غن لاندې لیکلی پیسټ نیم ټو نمونه د پکاري
پیسٹ لیس باندې کلک مکمل لیس تکي علي شيټ 1 کې دا غځي کې پروت دی، خان شيټ 1 کې دا غځي کې پروت دی، ولي شيټ 1 کې دا غځي کې پروت دی، ټول نه تکي ریکارډ ته. بل نو پسې موږ سره لاندې لیکلي کریټ فرام سلیکشن. کریټ فرام سلیکشن څه کار کوي؟ ګوره دا نمونه ما ډیفاین کړی کنه پس سب کړی مې کمپیوټر کې کنه وو، خو چې کله زه دا داسې سلیکم ما ته دلته نه ښیي چې دا کم کالم مربوط کیږي، ځکه دا مربوط د کم کالم کیږي سیلري، یا داسې یو دغه کس سلیکم چې دا ما ته نه ښیي چې دا د چا مطلب څوک دی او ماشته چا دی. غواړي دا معلوم شي موږ دپاره دا بټون د سلیک کې لاړ ماشي کریټ فرام سلیکشن ته، اور ته ټاپ را لیفټ کالم دا ټاپ را نه ده دا او د الف کالم ماته دلته ښیي. اوکی بکلی کی سونو مدی درینو مدی درې دفعه به یس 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 کلی کی اوس دلته راشه دا سلیک کړه سی دا کالم دا چا مربوط کیږي؟ دا د سیلری کالم مربوط کیږي وای. امدا سی دا بل سلیک کدار چا مربوط کیږي؟ دا د پوسټ مربوط کیږي وای. دا غماش ته چا دی؟ دا ریکارډ دا وای د علی دی، دا د چا دی؟ دا وای د خان دی. مکمل تفصیل سره ریکارډ مونته خي. بل لاړو دلته ګوره دی خو ته مونږ سره بل لی فارمولا ایډیټینګ ډیفاین نه منه بو شوی. فارمولا ایڈیٹنگ گور لکھی ٹرک پریسیڈنٹ ٹرک ڈیپینڈنٹ تل تو سراغ لما گور او می لکھو فرض مثال یو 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 تقل تکی لارم دام طول جمع کرو مساوی متولی مساوی متولی مال دا وخلا جمع دا کا جمع دا کا جمع دا کا جمع دا کا او جمع دا کا انٹر میں کلک کرو او بخی ڈیزیت مساوی متولی مساوی دا جمع دا جمع دا جمع دا جمع دا جمع دا او جمع دا اوس انٹر میں کلک کرو دا شپږ روپے چې اوس نه پیږم چیرې دا شپږ روپے کم زینه راغلی دي ما ته معلومات نه کی ته پیږی کنه پیږی خبر باندې خو گردان بسته دیگه نمی فهم بگو بری مکی نه نه فهم او دل دس ګوري زغواړم دا ما ته معلوم شي دا پیسې کم زینه راغلی دي صحیح ده ٹرک پریسیڈنٹ مانا کلک کر دا ٹول پیسے دیس نارا گلی دا ٹول جمع شیوی دی تل لک پیسے ترا گلی ہوتا شیوی خاص ہوتا ریموو ایرو دا تیرون و میرون لرکا بیرتا دا غا روپی چیتا جمع شیوی دقا وی دا روپی ٹرک ڈیپنڈ وی دا دل ڈیپنڈ لگی خدا بل چیتا چیتا جمع شیوی دی وی دام دل جمع شیوی دا چیتا جمع شیوی وی دام دل جمع شیوی خدا چیتا جمع شیوی وی دام دل جمع شیوی خا ریموو ایرو کلک ایرو میرو ختم کولا تیش دا دکارو ریموو ایرو کی باز نور شیان دی ریموو پرسیڈنٹ ایرو ریموو ڈیپینڈنٹ ایرو ریموو ایرو دی کلک کر اٹول ختم ہے گورا دا گورا پرسیڈنٹ ایرو شو اے دا پیسے کم جنا راغلی او دا دی جنا راغلی دی دل دیو بل سکی لانا مو ملی کچی بیا دوا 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 دا مل تلانا مسا بی متوالی مسا بی دا وقت لمالی جمع کا دی سر جمع کا دی سر جمع کا دی سر انٹر میں کلک کر اس دل تلانا مطمئن دا پیسی چھتا جمع شوی دا دل جمع شوی اس گورا دا چی دی ڈیپینڈنس ایرو دے او دا چی دے پریسیڈنٹ ایرو شو او زورتم چی ختم کا چیش ختم کا ڈیپینڈنٹ ایرو دخا ایرو ختم کا اے ختم شو نا ختم کا پریسیڈنٹ ایرو پریسیڈنٹ ایرو ختم گا او با خیدل تک لگو کا انتا چی لانے او تے ختم کا پریسیڈنٹ ایرو اگر ختم کو او کبا دی بار باندے رکھ لکھ ٹھول ختم نہیں دیتا چار دے کی اسی دی خود رازو شو فارمولا کی زیادہ رو وقت دا مشکل خلق تا پیدا کی دغه پیسې دلته سره اغلم ومې لیکه ټوټل دا پیسې مې جمع کړې آلټ مساوي څه شو پیسې جمع شوې نتیجه ما ته خدوله چې پیسې تا جمع کړې 100 روپۍ شوې شپږ زره روپۍ خو بعضې وخت کې چا فکر نه په دې ځبانه کلیک شو فارمولا باندې ته کلیک شوې هغه دغه پیسې مې هیڅ نه خي همیشه هغه فارمول خي ورته شو فارمولا په ځای د ویلو چې په ځای د عادت مونږ ته فارمول خي دغه فارمول لږه زیاتره وخت یو کس وایي چې دغه مالی کلی عادت 2000 3000 سالور زره دا ز جمع کوم چې کله آلټ مساوي کلک مردا آلټ مساوي وای پیسې ماته نه خي فرمول راځي د دې لټ شي دي تا دل په دې فرمولا باندې کلک شو فرمولا دې نه کلک لري کې به تا نتیجې ده ته یو ورنه شي ته خبر اور سي دلې بل نه لیکلی موږ سره ایرور چیکینګ ایرور چیکینګ کې ګوره زل تر اساس میوزیک اشتباه کوم دا ګوره یو سوزي کې ما اشتباه کړی دا فکر هم دی ورته اشتباه نه کړی لاړم بل شي ته دې شي تلاړه دلته موډ کوم مثلا سل وسا لاندې لاړم دلته څه چل کوم لیک اے خ او بخي اے ډبلیو لاړم ما سوي متول مال دا اے واخلا جام کا اچا سر جام کا دې سر دا خوشته باش وکړه
یا موږ ویلی شي نه مساوي ورته یم دغه شل واخله دوه سوه واخله جمع کړه د ای سره اشتباه شوه که نه شوه. اوس زه ورته یم چې کوم ځای کې ما اشتباه کړی که نه ماته وښه ایرور چکینګ وایي ورور اول اشتباه خو دلته ده ښه نیکسټ بل ځای کې وګوره بله دلته کړې ده پریویس نیکسټ ښه دا اشتباه مې چې کړې ده دې په باره کې کومک غواړي کمپیوټر نه هیلپ آن دس ایرور په دې کلیک کړه ته کومک یې دا دې کومک را خلاص شو. بل لیکلي کې نه شو کالکولیشن سټپ کالکولیشن سټپ په دې معنا ته ماته دا فرمول وښیه چې دا زه وګورم ما کوم ځای کې اشتباه کړی ده څنګه حساب کتاب ما کړی ده فرموله مې څنګه استعمال کړې ده په دې کلیک کړه وایي وروره تا چې دی دوه سوه اخیستې د ای سره دې جمع کړي دا خو هېڅ امکان نه لري پوه شوې ښه نو په خبره پوه شو شو فرموله دا کار کوي شو کالکولیشن سټپ اګنور خیر دی پرېږده لرې شه ترېنه اګنور ایرور مانا خیر دی پرېږده نشي دې غلطي دي زه ورته وایم چې نه نه دا جوړوم ایډیټ ان فارمولا بار دقه ځای کې جوړوم دی ته څه وایي فارمولا بار وایي نو په دې چې کلیک کړه فارمولا بار خلاص شو جوړې کړه نو زه څه کوم دغه یو ته ختموم د ای شش ای شش مې چې ختم کړه نور چې کلیک کړم هغه بېرته خپل حالت راځي په دې خاطر نمبر هغه ټیکس ته ختم شو نمبر ته نه پاتې شو نو فارمولا زما صحیح شو یس کلیک هغه د دوه سوه راغی پوه شوې پاتې شي آپشنې دي آپشنو کې وایي د خیر هغه نه لاندې بله آپشن چې موږ سره دی لیکلي ټرک ایرور ټرک ایرور په دې کلیک دغه ایرور د کوم ځای نه راغلی دی غلطي د کوم ځای نه راغلی زه خو نه پوهېږم وایي دا ایرور دغه ځای نه راغلی دی یا یو غلطي دلته راغلم ما سوي مو ته ولیدې چې مې کلیک کړم ما سوي مو واغستل دا دوه سوه مو واغستل جمع مې کړ د چا سره مې جمع کړ دې سره مې جمع کړ اوس زه نه پوهېږم دغه غلطي د کوم ځای نه راغلی یار دا غلطي د څه شي د کوم ځای نه راغلی ده بلته راته کلیک کړه ټرک ایرور وایي دا دغه دواړه ځای نه راغلی دی تا دا دواړه جمع کړي دي غلطي دلته راغلی ده خبره پوه شوې چې هر ځای کې اوسې تا ته ښیي ده نو بیا ته څه چل مې خو دلته لاړم ورته شي یار دا ایرور ختم کړه ریموو ایرور لاندې دغه یو آپشن بل دی سلکرل ریفرنس دا ډېر یو آپشن مهم آپشن دی مهم نه دی سخت دی څوک پینو پېږي کار نه کوي ته ډېر خلکو زنګونه وایي دا څنګه کېږي څنګه نه کېږي نو دې ته تاسو وګورئ زه دلته راغلم وویل کې یو بیا مې څه چل وکړه دلته لاړم مس ابي مو ته ویل دا یو مې دلته جمع کړ صحیح ده بیا دلته لاړم مس ابي مو ته ویل دا یو مې بیا دلته جمع کړ بیا دلته لاړم مس ابي مو ته ویل دا یو مې بیا دلته جمع کړ صحیح شو او بیا دلته لاړم مس ابي مو ته ویل دا یو مې دلته جمع کړ انټر مې کلیک یس کلیک ګوره دې ته سرکولر ایرور وایي اشتباه کې بشه کړی دایره باشه میبینی هر سه طرف باشه یا چهار طرف باشه اینا لیو آپشن هم فال شو دا مون سر خلاص شو سرکل رفرنس دیز دتل غواړي دا دی نه دیز دتل غواړي دا دی او کنه دیز دتل غواړي دا دی دا سرکل رفرنس ایرور دی بکی نو دا نه غواړي بخی در ختم خبر خلاص را بکی دیر بل لاندې مون سر لیکلی ایولوټ فارمولا راغ نمو ملیکو سل دو سوا درې سوه دلته لاړم مس ابي مو ته ویلې ما دا سل اخلم جمع کوم دې دوه سوه سره انټر مې کلیک کړه اوس ورته چېرې دغه درې سوه چې راغلي دي کوم ځای راغلي ما دغه فرمول وکړه یو لوټ یې کړه نه وایي ورور ته داسې کار کړه ګوره آی درې د اغستې جمع کړی د آی څوارلس سره ګوره آی درې د اغستې دی جمع کړی د آی څلور سره دا څو شوي دي درې سوه شوي دي ښه زه ورته وایم یاره د آی درې څه شی دي سټپ ان کلیک کړه سټپ ان چې کلیک وایي د آی درې څو دي سل دي وایي ښه سټپ اوټ لرې شه دا آی فور چې دی سټپ ان او دا آی فور دوه سوه دي سل او دوه سوه د اغستې څو شوي دي درې سوه شوي دي تا ته دا سټپ بای سټپ ښایي نو کلوز مې کلکه دا هم سره ایولوټ فارمولا واچ ونډو څه کار کوي دغه عدد زه جمع کوم آلټ مساوي مې ورته ویلې جمع مې کړم بیا لاړم مساوي میکس مې ورته ویلې یو فنکشن مې استعمال کړ یو فارمول مې استعمال کړ میکس مې ورته ویلې مال داسې چلو کړه دغه نمبرو کې ما ته غټ نمبر وښیه وایي غټ نمبر دوه سوه دی زه اوس دا غواړم دا فنکشن ځان سره ثبت کړم کمپیوټر کې نو دلته لاړم واچ ونډو ته تم دغه فارمول ځان سره اډ کوم اډ واچ ونډو ته پر کلیک کړه اډ کلیک کړه او بل په دې بل کلیک کړه بیا د کوم وخت کې په کاري کې استفاده کولی شي بیا ته ډیلیټ کړه په دې کلیک کړه دام ډیلیټ کړه دام ډیلیټ کړه خبره خلاص پوښ وې دا فنکشن فارمولې ځان سره ثبت کول غواړي پرتی دې سره نوٹ په شکل باندې شو کالکولیشن سټپ دی آپشن دی کالکولیشن آپشن کالکولیشن آپشن څه کار کوي زه دلته لاړم دیز کې دیز ته لاړم امید کوم زر وزر دا ماشت دی دلته لاندې راغلم آلټ مساوي دا مې جمع کړو څنګه سره دلته تو لیکي ټوټل ټوټل ما سره څو روپۍ شوې دوه روپۍ شوې اوس زه څه چل کوم ګورې کسې دا مې بولډ کړو اوس ورته مې دغه پیسې چې دي ګور زه چې کله بره تغیرات راوړم دیز کې دولس سوه مې لیکو لاندې خو له سر څه کېږي ټوټل کې تغیرات راځي دا ولې تغیرات راځي دا په دې خاطر باندې چې تا کالکولیشن آپشن اتوماتیک اغوستی
اتوماتیک منه سر به خود اتوماتیک تغییرات میاد د حاصل جام دل د کلاړه دی منول د انتخاب کو چې څومره تغییرات راوړي دا زه تم صفر لاندې راځي نه راځي زه تم دا 3000 روپۍ لاندې راځي نه راځي اس نه راځي نو خبره دلته دا راځي کچیر په اتوماتیک لګو کو دا په دې معنی چې کله تغییرات بر راوړي لاندې سګي خپل سر تغییرات راځي او بل لاندې لیکلي اکسپټ اتوماتیک اکسپټ فور ډیټا ټیبل زه څه کوم دلته دې شي تلاړم دې شي کې زه یو لیست جوړوم او مې لیکي student dot name نه او ته مې لیکي چې او student dot name بیا مې لیکي چې پروګرام بیا مې لیکي فیس کدا کا خدای ولی ولی علي شو بګي خان شو مزر دا ټول ډی ټی مو سره وای دا دې بګي دا فیس 2000 دی 2000 روپے دی 2000 روپے دا زه کوم ټوټل جمع کوم دا مې لیکي ټوټل 8 مساوي مو ته ولې انټر نو کلیک کو اوس ګوري دین کزه یو هغه جوړ کوم چارټ جوړ کوم یا دلته ګوره چی لیکل موږ سره اټوماتیک اکسپټ فور ډیټا ټیبل زه دلته لاړم انزرټ ډیټا ټیبل نه جوړول شي انزرټ شي لاړ شي دین پایو ټیبل جوړ کړو ته زه تم چې نه دین یو چارټ جوړوم کوم څه چارټ داسې چارټ مته واغست و زه کدی کې تغیرات اړوم دا 2000 مې واغست زر مې کوم ته تغیرات دلته راځي چارټ کې نه راځي ولې نه راځي په دې خاطر نه راځي چې دلته تا د اپشن نه کلیک کړې لاړ شي فارمولا کې دا اپشن باندې کلیک کړه د کاکا باندې راځي وګوره ټی شو او تم چې نه د ما شور د سور پېنی دا 5000 روپۍ درور نو وګوره خېزي و اچش نو پوه شي په خبر باندې تیر شه ها دا دې پدې اور پسې دلته موږ سره نور دی خو دا دوه اپشن نور دی لیکلي کالکولیټ ناو کالکولیټ شیټ کالکولیټ ناو څه کار ګوره چې کله ما منول اغستې کنه منول مې اغستې دي زه دلته تغیرات راوړم ګورم لیکه 0 روپۍ 0 روپۍ او 2000 100 روپۍ کې 3000 کېږي لاندې 9000 دي ترڅو تغیرات نه درغلي ولا کګورل دا که غواړی دا اوس جمع شي تغیرات راشي کالکولیټ نه باندې کلیک او 100 روپۍ شو خو کچې یو نه نشید ما دلته جوړ کړی یو نه حساب ملل جوړ کړی دی دلته ملاړم مې کې 2000 سره زدا مې جمع کړ 8 مساوي مې ټول جمع مې کړې بر لاړم تغیرات مې نو وسلې کې دا مې څه نه کړی ولاندې خو تغیرات نه راځي دلته مې څه تغیرات راوستو اوس ګور دوه درې ځای کې شو دلته مې دلته مې دا خو د شکار کې شي دا یو نه جمع کړي او که په دې کلیک کې کالکولیټ شیټ په دې شیټ کې چې هر د کې د حساب کتاب تا کړ ټول تغیرات جمع کړي ګور په دې کلیک اوس ټول تغیرات شو دلته مې جمع شو دلته مې جمع شو وو شي په خبر باندې دا موږ سره چې فارمولا مینو فارمولا مینو کې ورسته دا نه اور پسې بل مینو چې موږ سره چې شي دا ډیټا مینو دا هوا به دا ریکارډ سیو کوم ځکه چې به زه تیږي